دلته چې کوم تاسو ته دا حصه ښکاري دا زموږ سره انټیریयर ارک دی ټیک شو او دا چې کوم دی دا زموږ سره پوسټیریयर ارک دی پوسټیریयर په مطلب باندې امید لرم چې تاسو اوس پوهیږئ پوسټیریयर شاتنی ارک دی مطلب دا ملا طرف ته او خیټې طرف ته چې کوم دی یا مخکې مری طرف ته چې کوم دی هیوئډ بون طرف ته دا حصه وي نو دا حصه چې کوم دی دا زموږ سره انټیریयर ارک ما الریډي تاسو په هغې باندې پرون پوه کړي وئ چې داسې کومه ګولایي وي هاف ګولایي وي نو هغې ته ارک ویلی کېږي ټیک شو او نوچ چې کوم دی نو هغې باندې مې هم پوه کړي وئ نو زموږ سره چې کوم نوچ وي هغه چې کوم دی نو زموږ سره انټرنل سایډ ته کنکیو سایډ نوچ وي او کنویکس سایډ چې کوم وي نو هغه زموږ سره ارک شي بیا ټیک شو نیکسٹ چې کوم دی نو هغه زموږ سره توریسک دی ټیک شو نور په دې کې څه خبرې نشته خاص کو توریسک ورټیبرې چې کوم دی نو دا زموږ سره هم چې کوم دی نو لږ لارجر ورټیبرې دي دا لومبر ورټیبرو نه ورکوټي دي ټیک ده دا زموږ سره لومبر ورټیبرې دي لومبر ورټیبرو نه ورکوټي دي او د سرویکل نه د هغې نه له کوکسیجیس نه کوکسکس چې ورته ویل کېږي یا سیکرم چې ورته ویل کېږي د هغې نه دا غټي دي زموږ سره چې کوم توریسک ورټیبرې دي نو دا زموږ سره په چیسټ ریجن کې پرتې وي او دا 12 ورټیبرې چې کوم دي نو په دې 12 ورټیبرو کې څنګه تاسو ته ما دلته دا ډایګرام ښودلی نو په دې ډایګرام کې کو تاسو ووینئ په دې سلایډ کې کو تاسو وګورئ نو دا زموږ سره چې کوم دی دا زموږ سره توریسک ورټیبره ده ولې توریسک ورټیبره ځکه چې په دې کې ټرانسورس پروسس دی ټیک ده نو دا ټرانسورس پروسس چې کوم دی نو زموږ سره ربس چې کوم دی چجې چې ورته ویل کېږي هغه صرف په سینه کې پرتې دي نو د دې وجې نه مونږ چې کوم دی نو دا ویلی شو چې صرف دا ټرانسورس پروسس په توریسک ورټیبرو کې وي او د دې سره چونکې ربز اټیچ وي نو ځکه الله تعالی په دې کې ټرانسورس پروسس لګولی دي ټیک ده په چیسټ ریجن کې پرتی وي او صرف دا توریسک 12 ورټیبرې چې دي زموږ سره ربز هم 12 دي 12 پیرز دي ټیک ده 12 جوړې دي مطلب ټوټل 24 ربز دي 24 چجې دي خو ډبل سایډ ته دي نو د دې وجې نه چې کوم دی نو مونږ وایو 12 پیرز نو 12 پیرز دي 12 جوړې دي نو د دې وجې نه چې کوم دی دغه 12 جوړې چې کوم دی نو هغه د دې 12 توریسک ورټیبرو سره اټیچ وي د دې نه علاوه چې کوم دی نو د دې ورټیبرو زیاتر شکل چې کوم دی کوم شیپ چې کوم دی هغه د زړه په شکل کې دی ټیک ده د دې نه علاوه په دې کې هم د سرویکل ورټیبرو په شان یو کنال دی یو فورامین دی کوم چې د توریسک د سرویکل ورټیبرو د فورامین نه غټ وي دلته هم سپاینل کارډ د قشان لاندې راغلی وي ټیک شو دا هغه فورامینز دي چې په کوم کې زموږ سره سپاینل کارډ ښکته راغلی وي د دې نه علاوه چې کوم دی نو د دې سلینډر سپاینوسز وي مطلب لانګ سلینډر سپاینوسز وي سپاینوسز دا کم خنډ چې کوم راوتی وي کوم دا خنډ چې تاسو ته ښکاري نو دې ته سپاینوس ویلی کېږي نو زموږ سره اوس تاسو یاد شي مونږ اوس په دې تیر شوي سلایډ کې ووې چې زموږ سره یو ټرانسورس پروسس دی یو زموږ سره سپینوس پروسس دی ټیک شو د هغې نه علاوه چې کوم دی نو زموږ سره ټرانسورس پروسس دی او سوپیریور آرټیکولر پروسس دی نو دا درې پروسسز چې کوم دي دا زموږ سره بیک پوسټیریور سایډ ته وي باډي چې کوم دی دا انټیریور سایډ ته وي نو دا زموږ سره هغه پروسسز دي د هغې نه علاوه چې کوم دی نو توریسک ورټیبرو کې هم باډي وي کو دا تاسو ته ښکاري دا باډي دي ټیک شو دا مخې ته د چجو سایډ طرف ته وي او دا سایډ چې کوم دی نو دا شاته ملا طرف ته دی مطلب دا خنډ چې کوم تاسو ته ښکاري نو دا به همیشه بیک سایډ ته وي پوسټیریور سایډ ته وي او دا به انټیریور سایډ وي د هغې نه علاوه چې کوم دی نو د ټرانسورس پروسس کې یو فیسټ موجود وي ټیک شو کم چې ما تاسو ته هلته دا کړی مو په تیر شوي سلایډ کې کو تاسو دلته وګورئ نو په دې ټرانسورس پروسس کې زموږ سره په دې ځای کې یو فیسټ دی دا چې کله موږ الټه کو دا دی دا خو سپینایوس پروسس دی ټیک شو دا ټرانسورس پروسس دی نو د دې ټرانسورس پروسس سره زموږ سره دلته په دې ځای کې یو فیسټ وي دننه سایډ ته ټیک شو هغه فیسټ چې کوم دی نو هغه اصل کې زموږ سره د ریب سره ارټیکولیشن کوي ریب سره چې کوم دی ملاویږي او د ریب چې کوم ټیوبرکل حصه ده نو هغه دې سره ملاویږي هغه چې موږ کله بیا هغه چپټر کوو هغه ټاپک کوو نو په هغې کې به بیا تاسو ته دا به وپېژنئ د دې نه علاوه چې کوم دی نو ما تاسو ته ووایي توریسک چې کوم دی دا زموږ سره 12 ورټیبرې دي ټوټل 12 ورټیبرې دي کوم چې دا تاسو ته ښکاري T1 ورته ویل کېږي توریسک 1 توریسک 2 توریسک 3 توریسک 4 توریسک 5 توریسک 6 توریسک 7 توریسک 8 توریسک 9 توریسک 10 توریسک 11 او توریسک 12 دا ټوټل 12 ورټیبرې دي 100 ورټیبرې دي 12 ورټیبرې دي او په چیسټ ریجن کې پرتی دي نیکسٹ چې کوم ټاپک دی ښه دا چې کوم دی دا اوس دغه ورټیبرې زموږ سره بیلې بیلې اخیستلی شوي دي کو تاسو ووینئ نو دا زموږ سره هغه باډي ده ټیک شو دا زموږ سره انپیریور کوسټل فیسټ دی د دې فیسټ په مدد سره دا ورټیبرل باډي د لاندینی ورټیبرل باډي سره میلاو وي
ها په دې کې یو ام سی کیو تاسو ته راتلی شي تاسو نه یو تپوس کیږي چې تاسو ته به وایي چې زموږ سره کم توریسیک 1 ورټیبره چې کم ده نو هغه زموږ سره د کم ورټیبرې سره اټیچ ده سپیریرلی ټیک ده تاسو نه تپوس کولی شي چې توریسیک 1 ورټیبرا سپیریرلی د کمې ورټیبرې سره اټیچ ده نو تاسو به وایي چې T1 د C7 سره اټیچ ده دی نه لکه زموږ سره بره په ترتیب باندې کو فرض که موږ را روان شو زه تاسو ته پوره کم سپاینل کارډ چې کم سوري دا ورټیبرل کالم دی هغه راواړم نو کو په هغې کې تاسو وګورئ دلته نو ګورئ زموږ سره سرویکل 1 2 3 4 5 6 او 7 نو کو فرض که تاسو نه تپوس وکړي چې C7 د کمې ورټیبرې سره انپیریرلی اټیچ دی نو تاسو به وایئ T1 کو فرض که تپوس وکړي چې T1 سپیریرلی د کمې ورټیبرې سره اټیچ دی نو تاسو به وایئ C7 کو تاسو ته تاسو کولی شي چې C1 سپیریرلی د کم یو ورټیبرې سره یا د کم سټرکچر سره اټیچ دی نو تاسو به وایئ چې دا کونډایل چې کوم دي اسیپیټل کونډایل چې کوم دي د کرانیم د هغې سره دا اټیچ دی ټیک ده کو تاسو ته تاسو کې چې C1 انپیریرلی د کم بون سره اټیچ نو تاسو به وایئ د C2 سره د قشن C2 انپیریرلی د کم بون سره اټیچ دی د C3 سره C3 سپیریرلی د کم بون سره اټیچ دی د C2 سره نو دا مطلب کنسپټ دی په دې باندې صرف ځان پوهې کول دي کله نه کله چې کوم دی نو بیا ماشوم په دې کې ګډوډ شي نو یاد ساتئ چې زموږ سره سرویکل ورټیبرې دي نو که تاسو تپوس وشي چې C7 انپیریرلی د کم ورټیبرې سره اټیچ دی نو تاسو به وایئ د T1 سره ځکه چې C8 نه وي د C7 نه پس T1 شروع کیږي T1 پسې T2 وي T2 پسې T3 T4 T5 د قشن د 12 پورې راشي T12 پسې چې کوم دی نو بیا T13 نه وي T12 پسې چې کوم دی نو بیا زموږ سره L1 وي لومبر 1 شروع کیږي بیا ورپسې په L1 پسې L2 وي بیا ورپسې L3 وي بیا ورپسې L4 وي بیا ورپسې L5 وي نو په L5 پسې L6 نه وي په L5 پسې به بیا سیکرم 1 وي S1 وي د دې وجې نه د دې ورټیبرو تعداد یادول چې کوم دی هغه ډېر زیات ضروري دي او لازمي دي کو فرض که دغه تعداد تاسو یاد نه کوئ نو بیا به لږه مسله تاسو ته جوړیږي بیا به همیشه ستاسو انسر کو فرض که تاسو نه تپوس وکړی شي چې C7 نه پس د C7 سره انپیریرلی کم ورټیبر پرته ده نو بیا به تاسو همیشه غلط جواب ورکوئ تاسو به وایئ C8 حالانکه دلته C8 نه ده دلته T1 ده نو ځکه دې ته لږ احتیاط کوئ ها بیا چې کوم دی نو موږ راشو خپل ټاپک له واپس کوم چې زموږ سره توریسیک ورټیبرې دي نو توریسیک ورټیبرې ټوټل سوري دا توریسیک ورټیبرې دي نو په دې کې زموږ سره چې کوم دی نو ما تاسو ته دا فیسټ چې کوم دی لکه اوس فرض که دا زما سره 10 نمبر توریسیک ورټیبرا ده نو دا به د 11 نمبر د توریسیک ورټیبرې د دې حصې سره اټیچ وي ټیک شو سپیریور کوسټل فیسټ به د انپیریور کوسټل فیسټ د ورپسې ورټیبرې سره اټیچ superior coastal facet به د inferior coastal facet د دقه حصے سره مشتمل وي کل بره وینو برانه ورټیبرا کلاندې وینو لاندې ورټیبرا دغه فیسټ به موجود وي ټیک شو هغه نه علاوه زموږ سره په توریسیک ورټیبرا کې سپیریور آرټیکولر فیسټ وي دا سپیریور آرټیکولر فیسټ دی دا غي علاوه ترانسفر کوسټل فیسټ وي دلته زموږ سره دا چې کم تاسو تخکاری د دې سره ریب اټیچ وي ټیک شو او د ټوټل پروسس ته چې کم دی ته ویل کېږي ترانسفرس پروسس دی ته ویل کېږي سپینوس پروسس نو دا بلګ یاد ساتئ چې سپینوس پروسس په کوم ځای کې موجود دی ترانسفرس پروسس ځکه چې په وایو کې بیا تاسو ته راوالي او ورټیبرا راته خو ته وایي چې دا کم پروسس دی نو بیا ورته تاسو وایي دا ترانسفرس پروسس دی او دا چې کوم دی دا زموږ سره سپینوس پروسس دی ټیک ده دا زموږ سره لمینا ده د هغې نه علاوه دا ورټیبرل فورامین دی په کوم کې زموږ سره سپاینل کارډ لاندې تللی وي ټیک شو دا د برین نه لاندې یو ټیل لایک سټرکچر ښکته راغلی وي یو لکۍ ښکته راغلی وي هغې ته ویل کېږي حرامي مغز هغه حرامي مغز چې کوم دی هغه په دې کنال کې پروت وي ټیک ده نور باقي چې کوم دی دغه بیا په نروس سیسټم کې مونږ وایو په هغې کې بیا زموږ سره پیریپرل نروس چې کوم دی نو هغه هم په دې ځګونو کې راوځي په دې ایریا کې راوځي اوس نیکسټ چې کوم زموږ سره ټاپک دی هغه زموږ سره دی لومبر ورټیبرې چې کوم دی نو دا زموږ سره د ټول نه لارجسټ ورټیبرې دی د دې باډي غټه ده د دې چې کوم دی ټرانسفرس پروسس غټ دی نو لومبر ورټیبرې ټوټل زموږ سره 5 وي او دا د ټول نه غټ وي ټیک شو د دې باډي د ټول نه غټه وي دا ویټ بیرینګ ورټیبرې دي کو سوچ وکئ نو
په نیک کې شو یا چې کوم دی نو په توریسک ریجن کې شو نو زموږ سره نور بونز شته دی لکه په نیک کې زموږ سره مخې ته هیوایډ بون دی او دا کلیویکل او منډیبل یو بل ته نږدې پروت وي دومره ګیپ پکې نه وي خو که سوچ وکړئ نو په خېټه کې علاوه د دې لومبر ورټیبرو نه بل یوه ورټیبرم نشته دی ټیک شو نه انټیریر سایډ ته نه لیټرل سایډ ته نو د دې وجې نه چې کوم دی د بره وجود چې کوم د سینې او د سر کم بوج دی نو هغه ټول د لومبر ورټیبرې برداشت کوي د دې وجې نه الله تعالی دا ورټیبرې د ټول نه غټې پیدا کړي دي